زه ویم چې مولانا صاحب ورته څومره وخت وخوري که نه دي په کار چې هغه وخت پوره کېږي او راشي نو انشاءالله چې دغه به شي جوړ به شي تقریبا چې 80% انشاءالله چې د هغې فرق شوی دی. موږ د ارباب لنډۍ نه راځو چې پېښور نه او زما بچی د بریسټ کانسر مریضه دی تقریبا 2019 کې دې ته شوی وي بیا یو څلور کاله ټیک به دا اوس د وروستو روژو کې دې ته بیا دغه تکلیف شروع شو نو بیا بس مونږ په دې ویډیو باندې مولانا صاحب وکتل نو دې له مونږ راځو چې نو اوس تقریبا چې 80% انشاءالله چې د هغې فرق شوی دی 80% فرق شوی جی بالکل اخر ټایم خوري جی خو تاسو به علاجونه کړی به او جی مونږ ایر نم نه علاج کولو جی نو فرق اوس هم او جی نه بس هغه خو دغه مخکې خوشوي وجود صرف د دې لاس مسله وه دا لاس بیا دغه چې دوباره دې روجو کېږي نو بس بیا مونږ بوتله د نیرو سرجن ته بوتله دغه ته خو لا لاس خو یو مغز دی نا امید مریضانو ته څه ویل غواړي یاره زه یو پیر راشي نا امید شي نو هغه ته څه ویل غواړي زه هغه ته دا ویل غواړم زه زموږ په ګوا پیر شوی زه ویم چې مولانا صاحب ته څومره وخت خو یې کنه جی په کار چې هغه وخت پوره کی او راشي مې ان شاء الله چې دغه بشي جوړ بشي مولانا صاحب مریض له څومره مریض دا کانسر مریض له کم اس کم خو خلکو کې تحمل نشته دی صبر نشته دی د صبر ماده پته نشته د خلکو نه ولې لاړله دوست پته نشته دی چې دا څه بدقسمتې منځته راغې ګینې د کینسر مریض له کم از کم کم از کم یوویشت کره ته یو څلوېښت کره ته او تاسو صدیق افریدي د یو بابا نه تپوس کو دغه دا بابا نسیو نو د هغه پړکې سوری مو او معذوره مو نو دوی ترې نه تپوس وکړو هغه ویډیو شته دی خلکو کتلې م دا خو که بیا چېته کې دوی سرچ کړه نو روبه باسي ا بابا تا دوی وای چې دا نسوی د سونه مو دره سوزل دی راوستو او ته وی سوزل پرې ده وای دا ما دوه کاله راوستو وی ترغې مې راوستو چې زه بس ښه یعنی دا بچی مې جوړ شو دا نسوی مې جوړ شو او زه ښه پر امید وم زما ښه کامل یقین و دلته کې جی یو مسله دا ده چې دوه ځل یا درې ځل یو ملګری راشي او د هغه فرق رانه شي بس هغه ویره نه په دې ملا کې اثر شته او نه په دې دم کې اثر شته مس کې داسې نه وي حکم د باری تعالی وی د الله تعالی حکمتونه ای چې دغه مریض دغه تګ او راتګ دا دې چې کړیږي دا مریض نو دا ولا کفارت ذنوب ګرځي د حدیث پاک نه دا مسلم مسلم معلومه ده دا ولا د ګناهونو کفاره ګرځي یا نور حکمتونه د باری تعالی پکې وي درجی ولو چته نور ډېر خبرې دي بهرحال ویډیو اوږدیږي نو کم از کم یو مریض لا د کینسر مریض لا کم از کم یویش کرتا یو څلوېښت کرتا تګو دو پکار دی کینسر څه ته وایي رسولی د ټیومر دی د دې جلډې خورې شوي په دې رګونو کې وینس کی دته چې د شپې درې بجې تاسو هم دې مریض له اوبه ورکولې د شپې درې بجې یو ګیلاس ګرمې اوبه او په هغې کې درې څلور نیمبوان واچې او دا مسلسل یو دوه میاشتې پیدا اوبه وڅکې نو د دې نیمبو ګرم اوبو سره د دې دا نیرو مسله چې کومه ده دا مسل چې کوم دي دا نرم شي او په زور د الله دغه رسولې خپله خوله وباسي او که په دغه اوبو باندې او په دغه نیمبو اوبو باندې انسان بسم الله و درود او استغفار په دغه مبارک ټایم کې ووایي نو دا خو بیا نور علی نور دی ما بله نسخه هم ښودلې وه خلکو کتلې ده چې هغه د زیتونو تیلو کې به کورکمان پاخه کې تاسو هغه هم کوئ خا هغه د زیتون تیلو کې به کورکمان پاخه کې او هغه چې پاخه شي ښه اوبال ناشي ښه په جوشونه ولا ورکې بیا به کېدی بیا یو د کینسر مریض دپاره د درې ټایمه خوراک نه نیمه ګنټه بعد یو چمچا ګرم اوبو کې به دغه ورکې وله ډېرې ښې نسخې مونږ ښایو خو اسان یې وښایو بیا راته خلک ټلیفونونه کوي نو زه ما دومره په ټلیفونونو باندې خلک تنګ کي چې زه ورته میره دا نسخه ماړو ښودلې نه ده نو تنگ میکی اسانه نسخه زیتون و تیلو او د شپې د درې بجې د ګرم اوبو د نیمبو الله تعالی ټولو مریضانو ته صحت ورکا او الله تعالی ټولو ته شفا ورکا رونه چې څونه مریضان دي په وخت باندې ځان را رسوي ټلیفون لمبا چوڑه ته پوسونه دا الله خاطر کې دا مکوي فقط والسلام.